په دغه خبرونه کې ما سره زما ګران پلار جان دی. پلار جان چې تاسو زه چکر ته راوړی مو که ما تاسې چکر ته راوړی دلته ما چکر ته راوستی. په یو आवाज ہے جانی شیر دا خلک ټول غږ کړی دی استاد غرت تا غرت زمون چینل سبسکرایب او د زنګ بٹن کې کاږي. سنای افغانستان زنو لیدل کو امینه والو په دې کې چې ټول روغ جوړ او خوشاله اوسئ. زه سارا صفای نن یو ځل بیا ستاسو په درانه حضور کې حاضر یم. نن ورځ خبرونه زما لپاره ډیره په زړه پورې او جالبه ده، ځکه نن ورځ ما په دغه خبرونه کې ما سره زما ګران پلار جان دی. دا پلار جان به موږ ته وښایي چې جوار څنګه وشکوو، همدارنګه دلته چې ډاډه ورته وایي هغه به موږ ته چمتو کړي، او نورې خبرې اترې به مې له پلار جان سره ولرو. په دې هیله چې تر پایه مې ملتیا وکړئ او له موږ سره اوسئ. السلام علیکم پلار جان، خاص دی؟ مننه، په خیر راغلی پلار. صحت مو ښه دی؟ خیر وي، صحیح. مننه. اول پوښتنه به زه دا تاسو نه وکړم پلاره، چې څه احساس لري چې نن خپلې د لور سره په داسې یو ځای کې او په داسې یو ځای کې موقعیت لري، نو ستاسو احساس څه دی؟ دا خو د احساس دا شی دی چې دی دا ځای دا فضا ډېر ښه آزاده فضا ده، او پر دغه د صمیمیت دی. زه ورته ګډ راغلو دلته دې دپاره چې دلته ډاډه واچو، جوار پاخه کړو. دا روا دی، انانا دی، د قدیم نه ادیم و قدیم نه پاتې دی، دته ډاډه وایي. او بیا یو جوار دی چې ایښول کېږي، هغه په دې کې بخار کې هغه چې ایښول شو، نن دا دوه رقم دا جوار پخیږي، هم ورتې کېږي، هم ایښول کېږي. یو بله پوښتنه بله تاسو وکړم پلار جانه، چې تاسو زه چکر ته راوړی مو که ما تاسې چکر ته راوړی دلته؟ ما چکر ته راوستی. زه خو یم چې ما به راوړی پلاره. نه، ما راوستی، کنه دا جوار دی ښه مې درته دا اور بل دی، جوار ورته کوو. ډاډه ده، دا ډاډه لپاره خاص جوار دی، کنه د هر جوار نه موږ ډاډه چمتو کولای شو. خاص جوار نه، هر جوار نه ډاډه کولای شو، په کولای شو خوړلی. لیدونکو، اوس زه د خپل پلار جان سره جوار راټول کړم. دغه جوار باندې به موږ ډاډه پخه کړو، همدارنګه د پلار جان سره به مې موږ ټوکې خبرې اترې ولرو، او دلته جوار زوش کوم ما سره ملتیا وکړو. Thank you.
غنم څنګه کو لرګي خو راخسته د جوار په اور کې اچو کنه جوار په اور کې اچو هغه یو دانه دوه دانه می اچولې ده د نور اوس اور خلاصي لږه دا اچو اورېته کوې ها یعنی دا اورې ده هغه دې ته ډاډ وایي ها دا ډاډ ده یعنی سلام علیکم شکا کا بخیر و علیکم السلام شکا کا جوار په خیره سلام دا ډاډ اچولې ده ها او ماشاءالله جوار پخو داډو موسم دی خیره او داډو موسم دی بل جوارم پخې دی وږي پخې دی ماشاءالله موسم سره کومک شمه څنګه خوشو چې تم بخیر راغلی دا غوښنه ته دي کارو کې تکړه راځه نو باندې سره همکاري وکړه دا څوک دی پلار جان داډو دا زمون کلیوال دی کنه ها بخیر راغلی کاکا جان خیر زبم سره کومک شمه دا بخت کې دی زبم سره کومک شمه خیر وسې کاکا مننه داډو واه دی او دا داډو واه داډو بخیر چې داډو واچو کاکا جان جوار څنګه دلته شو دا هو ری دی ته خیر را جوار پخېږي کنه دا هم موږ جوار کم جوار په حواله شو یو رقم د کټې شو ته وای کنه نه یعنی جو شوی چې او هغه د کټې په اصطلاح کټې کې پخېږي هغه په وګو کې پخېږي اغه تا غره خان دې دین او دې باندې یو ډول میفل جوړیږي دې ته دا د جوار وای چې انا نو دغه مشوان تر ټولېږي او بس دې باندې یو ډول اتفاق هم پیدا کیږي الګې له زبو ستې نه چې شم د کاکا څنګه کې ودرېګه ما او د کاکا نه به یوسف وختنه وکم او تاسو دې خاطر شې چې تاسو لګې تنګ نه ځانې په اول کې وایته ما او تاسو ته بل د وګو سیستم برابر کوم چې کومه څه خرازین او ما غسب وکړ سره تاسو دغه ته لګې تنګې دې خاطر څنګه کاکا جان دا جوار دا پټي ساسو خپل لیکنه د نور کلیوالو دي ساسو دا خو فضل د خوېله دا خو دي خو چخکاري دا خپل جوار دي او اوس په غاړه دا جوار او د وګو موسم دي ها دي ځوانان او مشومان او غټان ټول مشران جوار دي دا رقم وګي خوري یو رقم د کټي وګي یا په وګو کې پخې او یو رقم دا چې دا ډاډي وګي چې دا تاسو ته ولاړاسته د لوګم سترګې وي یو رقم دا غدي څنګه تا تاسو به خپل هم ځان ته پخوي کور کې ماشومان دا کنه صرف څو میل باندې راځي هغه ته مسانه غوندې پخوي نو و دا د طبيعت خبرې د چا چې کوم څه خو هي او به د یو بندر جوړ شونه به د داډي وګي ډیره واره کوي او چې نه به د یوازې انفرادي ډول باندې د هې داډه به خوان نه کینو چې یوازې ډول باندې د کور کې کټي او د شي ها د دې داډه خوان به خې زیاتی ما ان شاء الله الله اوس به تاسو خوند وګوري ماشا الله دا دې خراج دا وږي ها خله دې کې چې خوندور شي منګې مخرو تاسو به خوان تینا واخلې ان شاء الله ان شاء الله خیر بس قابو ته خیر دا راډه قابو ته چې دا وږي تر و بس په ډډه واړو اوس باندې خپل پلار جان نه پښتنه کوم کله چې تاسو کوچنی وی پلار جان څنګه تاسو کله داسې جوار پخ کړی ول او کنه که پخول هم نو څنګه آیا یوازې پخول یا که د بندار کې دغسې لکه څنګه چې موږ نن پخو داسې تاسو بندار کې پخول کنه ځان ته ځان ته پخول او خوړلم دا خو د کلي ځوانان د رواجو د عمومو د مخکې نه مخکې د پلارونو د نیکونو نه دا ډاډ رواجو اچول ځوانان به راټولې او دا ډاډ به واچول ته کول او خړل او بیا میلو چرچی و دا شان کول خپل منځو کې سره نو څه خبره نو ته په خوانه دار راځي دی وسنه نه ده قدیم د قدیم په پلار د نه کو نه دا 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 چې میلمانه راځي میلمانه تینه راته وي میلمانه یې خوري نن تاسو خپل څنګه خپل هم کله پخ کړی دي سی او کنه کله میلا پی کړی دا او کنه ډیر ډیر میلیم کړی دي ډیر خپل پټی کې بم کړلی وو خپل پټی نه بم وښ کولو مرګری برا پیدا شو را بل جوار خو دا هم دا ډاډ یو چولې وو میل مستیا دا ډاډ وو هغه وخت چې تاسو د سیمیلی کې ولې میلیم سره قوم ومن کې تشریح کولای شي چې وسو هغه وخت میلو کې سفر خشته یا نشته او مخ کې میلو کې خلک به د کور نه خو دي د ګاډي ماډي موټر چې شي نه وو هم دا میلې به هم دا و چې د کلی ځوانان به راټولې دل د ډاډه به واچو ول هم په دې ډاډه به ساتي رول دا میلا و واده ورې د موټر ګاډي دا شي چې نه وو چې یو ځین بل ځای ته تلل تګ راته کوم د پخو چې چیرته تلل ما ول خو نه تلل چې تلل هم د پخو به تلل
موټر شای نه وو اوس موټر شکر ته پریمان دی هر چې ته زړه دی وغواړي ډاډم کولای شي وو هر څه میلي سړی جوړېدای شي په کومې میلیو کې ډېر خوند پلار جانه دا میلی خوندورې دي که هغه میلې ډېرې خوندورې وي اوس عمومي رواج خو هماغه وو اوس خلک راټولېږي نه میلو ته میلې د منځ ته تللي دي خو بعضې بعضې ځای کې چې سره راغونډ شي نو به پخواني دوران تازه کوي او ډاډ اچوي دې ته ساتیری وایي میلمستیا وایي د کلیوالي ژوند وایي یوه جالبه پوښتنه به زه تاسو کوم پلار جانه هغه دا په دې خو زه هم پوهېږم شکر الحمدلله چې واده م کړی د بل واده اراده خو به نه لري بل واده خو به نه کوم چې پیدا شي سړی چې وګوري غواړي زه به مې مور ته ونه وایم نو ښه دا چې تاسو د بل واده اراده کړې ده پلار جانه نو زه مې خپلې مورجانې ته شکایت کوم استاد شیطاني ورته کوم چې پلار یې مټې بډوهلې دي او بل واده کوېخپله خبره ده پوهېږي نه دا خبره هغه هېڅکله هم د اجازه نه درکوي دا ستا ولې یو نه دوه ښه دی د دوه نه درې ښه دی یو مریض دی چې بل ورته کار وکړي څومره ښه ده نه نه یو ښه ده ګل ښه ده یو دی ګل دی خپل ده پلار جانه زه به تاسو سره تاسو یو خبره وکړم هغه دا چې زه به ستاسو شکایت نه کوم خو په یو شرط چې تاسو به نن ما ته یوه ټوکه وایي څه ټوکه درته ووایم یوه ټوکه راته ووایي به زه شکایت نه کوم مورجانې ته د ورځې د بیرون نه کور ته راغلم مور د کور کې نه وه ما ورپسې وژړل لکه ماشوم غوندې نو څه ټوکه درته ووایم پروسه چې خپه شوی وم هو بله ښځه هم کې هو بله ښځه خو ده نو اوس تاسو موږ ته ټوکه نه وایي پلار جانه ولې نه وایو ټوقه به مې درته وویل خو په د هغه د قناد ونه کوو اوس به زموږ دا کلیوال درته ټوقې ووایي ستاسې ځکه ته یوه ټوقه ووایم که نه وایي د کابل نه څوک را روان و ګاډي کې ناستې سرلۍ په ګاډي کې د پولي چرخي دغه نه چې را تېر شوي دي لاندې میپر ته را کوزېږي نو دې وخت کې دا ګاډي شرنګ د سکار پرېښی دی او د وران انجار شوی دی که نه نو دې سورلۍ والا د دغه ته ویل د څه قصه ده والا که استاد د ګاډي ته دې فکر وي وای نه ګاډي هسې معمولي شانې دی لچې کوو که نور مشکل نشته دی نور مشکل نه لاندې کندې دي چې کندې ته ګاډی ونه غورځې هغه وایي نه مشکل به نه وي خو یو ټیم کې بیا دې ګاډي بیخي زیاته شروع کړی دی اوس ګاډی نو کېدای شي ګړنګ نه ولوېږي نو دې وخت کې د سورلۍ والا په ټولو باندې غږ کړی دی ډرایور ته که نه د هغې مقصد خو دا دی چې استاد د غره خوا ته دا ګاډی کټ کړه چې ګړنګ نه ونه لوېږو که نه نو ټولو په یو آواز هیجاني شي دي دا خلک ټولو غږ کړی دی استاد غرت ته غرت دوستانو ډېرې خبرې به نه کوو اوس تاسو د جوارو تصویرونه وګورئ په پای کې به زه د جوارو خوند وګورم او بیا به تاسو ته ووایم دوستانو جوار چمتو شول او همدارنګه نارنج مو ته تازه لونې را شکولې دي زه به د جوارو خوند وګورم او بیا به له خپل پلار سره یو څو خبرې ولرم واه واه د وطن جوار دي همدارنګه نارنج مو سره دي ډېر زیات خوندور دي او پلار جانه له تاسو څخه ډېره زیاته مننه چې ما ته هم ډېر ښکلی په زړه پورې چکر راکړ په پای کې تاسو څه پیغام لرئ ژوندی اوسې بچی وو ولې پیغام نه لرو ټولو هېوادوالو ته اوس ډاډ ورکوم واده ورکوم چې هر څوک همداسې اولاد وروزي لکه ته مې چې روزلی یو مننه پلار جانه جوړه شوې ده او یو ځای ناست یو زما هیله دا ده چې نور نجونو دپاره هم مکتبونه خلاص شي چې هغې مصدر د خدمت وګرځي آینده نسل دپاره ټولو مورګانو پلانګانو ته زه دغه ورکوم چې خپل اولادونه
باسواده کی او زیته وره صحیح چې سواد زده کی چې مصدر خدمت وګرځي د مور پلار خدمت مو کی او د وطن ویاړ وګرځي او زه خپل د لور نه ډیر مننه کوم او راضی یم مننه تاسو هم پر جان شکر چې تاسو لره ما او خدای دې تاسو سورې زمنګ د سره هیڅ کلم نه کوي زه هم په تاسو ویاړ کوم چې تاسو برکت نن دغه حد ته رسیدلې یم او تاسو نړۍ نړۍ را مننه کوم بیا هم مننه پلان جان دوستانو دا زموږ د نن ورځې خپرونه چې په دغه خپرونه کې موږ تاسو ته وطني ډاډه چمتو کړې وه په دې هیله چې دغه خپرونه ټولو د خوښې وړ ګرځېدلې اوسي او تاسو په لوی او بخښونکي رب سپارم تر بیا ښې چارې د الله په امان زموږ چینل سبسکرایب او د زنګ بټنه کیکاږئ لخ کولی ویډیو غانه څخه خوان واخلئ.